الشيطان الرجيم وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون د بنی اسرائیلو باندې احسانات د انعامات و تذکیری شروع وی آیت مذکورہ کی ذکر د اوم انعام دے مخی شپږ انعامات ذکر شیو خدا اوم انعام اصل کی دو قسمونو باندې تقسیم دے یو قسم تا مکانی انعام وی دائن تعبیر کی گی وظللنا علیکم الغمام سرا دویم قسم انعام دائن تعبیر منکو پا خوراک و اسکاک سرا یو تا مشروب وی بلدتو عام وی خوراک و اسکاک دا بے تکلفا دا نعمتنا دیتا بعد الحجرت ملاوے دل دی چکلا د ہجرت زندگی تیرولا پا میدان تیح کی نو دی تا ودا خوراکون راتلل د دغ دعاو نعمتونو تذکری اللہ دل دکی وظللنا علیکم الغمام مون سورے کڑیو پتا سو باندی الغمام دنرے سپینی وریزی گورا مخ کے انعاماتو کی آیاتی کلماتی صادر کرو پیس سرا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ خدا سے اور پسیزا دل تک اذن دے ذکر دسی نوی وَإِذْ ظَلَلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامِ داولی مفسرین وی چیزا مخ کے لوی لوی نعمتون ذکر کرل او دا ہو یو وقتی نعمت دے سورے دسپین وریز و ہمیشہ ہونے کنا اور دارنگی خوراک پا میدان تیح کی تیار داو ہمیشہ نو دی وجہ نا دل تک ذکر نہ دے حسن الکلام کی مدغ تعبیر شیخ عبدالسلام رحمہ اللہ ذکر کرے دے چی سورے دنرے وریزو دا وقتی دو من و سلوا وقتی دو ہر کلے چی مخی لی نعمتون ذکر کے دن نو آئے ذکر کلے پیز اس طرح سورے کڑے ہو منگ پتا زبائیں دسپینی وریزی فضل اللہ کی اشارت چیز غمام فیدہ صرف سورے ورکولو باران وغیرہ پائے کے مقصود نو ذکر بعضی وریزوں کی بارانی اللہ اننا غمام باران بگے مقصد نو غمام چے کہ دا جمع دا غمامتون دا نریس پینی وریزی توئی چے دا انسان زڑ پائی کے نتنگی اور صرف تیزہ گرمی پائی کے ختمی گی اور ڈیرہ تیارم پائی کے نہ پیدا کی دیتا غمام ہوئی دائنا منگ تعبیر کو نریس پین اوریزا چپائے کہ انسان ذرا تنگ نہیں
गर्मी पके तेज नहीं त्यारम पैदा कई न दासल की मैदानी तीह की चिदी सेदल कना दीत द मकान जरूरत कूरुना नो अल्लाह तला द कूरुन पजे पाई नरे स्पिन उरेज रावस्ता और दाई लांदी आगी जिंदगी तेरोला देते एहसान हुई और कने जी कूरुन तैयार शुदो से दो जईना खुराक उसका अक्सर ब्याजी सकोल जवाज कोर खुने कना दो से दिलो द निज़ाम सर सराबद खुराक का इंतजाम के चिदाद इंसानानु ज़रूरियात दी रब्बुल एहसान गुरा व अंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा नाजिल करियो मंग बता सोबाने अलमन्ना तुरुंजबिन व सलवा मरजान राजिह कौल बदे गिरादे चवानजल ना माना बदलते पमाना पैदाइश के पासमानी तदाबीर सरा नुज़ूल हकीकी दलत ने मुराद चिगिन अल्लाह तला दलत की तुरुंजबिन व मरजान द आसमान न नाजिल नुमाना बसंगशी वांज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा पैदा करियो मंग सासो द पारा पासमानी तदाबीर सराम पदिज मगा के तुरुंजबिन व मरजान आसमान नूर आकुशीवी खो इंसान जकवी ची आसमानी तदाबीर सर दगसी पज़िज़मगा की जिसम्र निज़ाम चली कना दे टो तदबीरात अल्लाह दबरा न कई जक इंजाल हुई और दग मफहूम अल्लाह सूरह आराफ पगी शायद किम जिक्र करे सूरह हदीस पिंजीश किम जिक्र करे वांज़लनल हदीद अल तवी उस पनहो अल्लाह दा आसमान नजर आले करे और आसमानी तदाबीर सर पैदा शेरा मैदानी तीह के दमन और सलवाह द पारा ज़ाहिरी सासबाब मौजूद न खिरक़ आदत पतौर बांधे अल्लाह पैदा कर मरजान जी को मारगान जी को गैर सिजुनरी दे द पारा ज़ाहिरी सबब पकारी मैदान के बहुत ज़ाहिरी असबाब कम देवू अल्लाह हम दग से दिल पैदा कोल बगैर असबाबों न मन तुरुंजबीन दवई तुरुंजबीन असल के दे गुरुनो इलाकों के और ख़ास कर दजे मौसम के गसोक सियाहत के बलदी गर्जेदल वगैरह कड़ी गुरुनो पा इलाकों के सार चे मौसम के सड़ेरा पासी नो पपाजो वनो बांधे दासे दौर पशान स्पिन योसिस पपानो प्रूति डेर खोगी आज तुरुंजबिन हुई अगर के बाद मुफस्सिरीन हुई पदे के शातम दाखिल ली खोक शरबतम पदे के दाखिल ले इब्न कसीर हुई दाठोल अखवाल यो बलते नजदी आराम आने के कल शिदाय ओजे ओखल शिनो तवाम हुई और कल शि दो सर योजे शिनो दे तो शरबत हुई ब्या और हदीस की राजी रसूलुल्लाह सल्लम फरमाई इमाम बुखारी हदीस जिक्र करे अलकुमातु मिनल मन्नि व माउहा शिफाउन लिल ऐन
دا خریړې چې کنه دام د ترنجبینو یو قسم دی او د دې وبوي د سترګو لپاره شفا ده یو قسم دی عین هغه نه دی زکه دام به تکلفه الله تعالی راخیږي بغیر د کرلو نه بے تکلفہ خاص کر د اوړي په موسم کې د پشکال او د بادرو میاش کې په صحراګانو کې د ملکونو کې اکثر دارا خیږي د کومات وی دام د ترنجبین قسم دی اگر که بعض محدثین د دې بل تفسیر کوي د کومات چې دام په غرونو کې کیږي او ډیر قیمت داغي لري مختلف نمونه دي بیا داغي او داغي وبموي د سترګو لپاره شفا ده نو انزلنا علیکم المن والسلوى سلواب العالیوی دا سمعانی مرغه و دا نم داغی مرغه و سمعانی او دا مرغه اصل کې په هندوستان کې زیات وی بعض مارغان په بعض علاقو کې زیاتی مونږ پښتو کې هغه ته مرز وایو او عربی زبان کې هغه ته سمان وی دغه مرزان الله تعالی دې ته پیدا کړیو دغه ځای کې دیو پاسانه سره د چرګان په شان غنیول علالول به تکلفا منډ تل پای کې نو اخکار کول پای کې نو لیند گزار پکې نو خود دې مخې ته ډېر زیات ګرځیدل نو اسانه سره ورونی ول لال بیکړل پاخه بیکړل او به خړل دا یو خوراک سکا کو بعضی عوام دلته کې خطا شوي دي خو عوام سره سره علماء یاد کو ځکه عوام چې یو خبره یادې هو عالم نه یادې کنه هاي وګوره کنه بنی اسرائیل ته وی باورید کړی شوي مرغیرات له مرزان الله باورید کړی شي مرزان وی دی لر علیګل دی دلیل نسی د لفظ د سمان دا قول خطا دی سمان چې دا نوم د مرغې دا نو دیتی معنا جوړ کې چاله سمان خود سمین نه دی او دا هو رت کریشی وی ته وینو دا مرغې مولا په خیرات لې دې ته اوسه خطا وی نه دا اصل کې حقیقت کې د مرغې نومو دې د نوم نه معنا جوړه کړه نوم نه څنګه معنا جوړه شیخ عبدالسلام رحمه الله په احسن الکلام کې لیکي چې سمان دا جمع د سمین نه ده علاوه دا معنا د ورت کړی شی وي چې دا هو جمع د سمین ہوئے کنه نو دی سره په معنا باندې دوکشي نو تعبیر غلط کو دا هو دا مرغې نومو لکه د یو سړی نامه یو شي او ته دا معنا ترجمه کې نو هینو مرغې نه جوړي کنه یو سړی نوم دی عارج عارج په لغت کې ګډ دوی حقیقت کې وها ګډ نه کنه حروفي نوم دی دغی دا څه ورپسې ورځه دا لګ نوم دی طلحه لغت کې کیلو ته وی کیلا نو الک نه څنګه کیله جوړه دا سي د دې مرغې نوم سمان دیو یلګه سامان هورید کړی شي ته نظام ول تیار راتل دا باز نه پوهان وای چاچی د قران کریم سره تعلق نه دغه سي علما وای پوی نشي کنه تیار معیار پدې کې سنو
وانزلنا علیکم المن والسلوى منگ پیدا کری استاسو دا پارا پاسمانی تدابیرو باندے ترنجبین والسلوى مرزان کلو من طیبات ما رزقناکم ویلیو منگ خوراک کوئے دا پاک سیزننا چی منگ درکڑی تی تاستا تاورتا منگ ویلیو دی کلونا مخ کے فیل پٹ دے چاہینا منگ تعبیر کو پا قلنا سرا کلو منا قلنا منگ ویلیو دیتا سشے مرد ویلیو کلو خورے خوراکو کے اور دا پا قرآن کریم کی ډیرو ځایونو کې مستعمل لے چی دا کلون مخ کی قل نافعل پٹی اگر گدل دلی کلے شوے ندے خدا قرآن کریم دا فهم دا پارا با قرآن گوری کنا ډیرو ځایونو کې دی امثله شتا سورہ رات دیری شایات کی سورہ زمر دریم آیت کی آل عمران یوسف شپگم آیت کی دے آیات کم ذکر دی ویلیو منگا کلو خوراک کوئے دا امر دل دے باحت دا پارا دے دا وجوب دا پارا نے چی خام خواہ خوراک بکوئے کو خوراک منکو نگنانگاری نہ ہر زے کی امر دا وجوب دا پارا نہیں گینی اللہ تعالیٰ یو حکم کرے دے آبا خامخا فرضی نہ خامخا بنی بعضی حکمون دا اللہ تعالیٰ دا فرضیت دا پارئی بعضی حکمون دا اللہ تعالیٰ دا ثواب دا پارئی صد باحت دا پارئی دانے چیتوے دا اللہ حکم دے نو حکم ہو دے ہو پکو مرتبہ کی دے اقیم الصلاة غندے منزو کے نو دغلتا حکم دا وجوب دا پارا دے دا خوراک حکم دا وجوب دا پارا نہیں نفس باحت دا پاری اللہ ویدہ حلال نیستا دا پارا چیتا خوراکو کی باقی کنکے نوستا خوخا دا بعض قواعد دا فهم دا قرآن و سنت دا پارا از دا کول ضروری نا گمراہ پدے وجہ پیدا شی اگر جماعت المسلمین جو فرقہ دا آگئی جو قرآن و حدیث کی ہر زے کے حکم ہوئی نہیں بس ہوئی دا فرضیت دا پانا دے ہوئی بولی اللہ ویلی دی رسول ویلی دی نو پای سادگانم پکی مبتلا شو دا اللہ حکم دے نو دی کی وجوب و استحباب چارا وستے نو بایا چو خوراک نے کے ہو بیا و کافر نو چارا وستے اللہ وی خورے دیر خلق خوراک نکی اس بدا ایسا حکمی دیر خلق مرزان نخوری نو دا آزا حکمی اس نو دا بے علم مولا نہیں دا نقصان دیر پیدا کی دیتا عمر دے اباحت وئی خوراک کے دا پاک غسیزن آش منگدر کری دیتا ستا ابو حیان بحر المحیط کی لکھی تفسیر دے دا اشارہ دے سے دا ملما مخیط طعام اڑان دے کول کافی ندی دے باحت دا پارا بلکہ دا عمر و دا ایزن انتظارم بکار دے ملمت دے خوراک پدرست خان کی خود حکم آگتا ہوں کہ خوریجی خواہ شروع کے بسم اللہ کے خواہ دانے چو خوراک دیکھے او پتنجی دولس بجیم دیکھا جی سلر آگلے بیا مرو رکنا دیتے انتظار الحکم ہوئی اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل تا خوراک اڑان دیکھو نو حکم یوں کو خورے بالمبتبدا سے نو ٹول خونشو خورے نا ٹول مخورے بلکہ کلو من طیبان دلتا من دا تبیز دا پار دے مفسرین ہوئی خوراک کوئے دا باز حلال اغسن جی منگتاس دا درکڑی دے
دسې معنا وکې من کې اشاره چې بعضې وخورئ که نه دا بعض ځکه وي چې انسان خو ټول خوراکونه په یو ځای نشي کولی که نه معمولی وکې طیبات هغه څیز ته وایي چې پای کې هیڅ شوبه نه وي نه په مقدار کې نه په صفت کې نه په کیفیت کې دې ته طیبات وایي او دای په حصول کې څه تکلیف هم نه ملو شوي دې ته طیبات وایي شبهه د حرامو پای کې نه وي پاسانه صلی الله تعالی درکړي صفت هم خی کیفیت هم خی دیتا پاک خوراک بیا ہوئی اور طیبات چی قرآن کریم کی بغیر د لفظ د حلال نہ ذکر شی نو پانا د پاک والی سر راضی بیا اور کل چی حلال ور سر ذکر شی نو حلال سے طیبا باعث حلالا طیبا راضی طیبم ذکر شی حلالم ذکر شی طیب پاک تو او حلال ویلی کیږي لذت ورکون کی تا یواز حلال طیب نه بلکې خوندم ورکي ډیر سيزونه داسې شته چې پاک دي لیکن خون ورکي څه خشاک چې لرګي پاک نه دي څه خورم پاک ده کنه ده پاکه قرآن کی اللہ تعالی خور تپاکا ویلے دا فتیمموا صعیدا طیبا تیمم بھی ہوا ہے پاکا دا خو لیکن کہ خور سو خری خون خونور گئی کنا اور نہ سو خور خری دغ تفسیر دے پدے باب کی خوراک کے دا باز آغسیزنا چھ منگدر کری دی تاسوتان ما رزقناکم مائی موصولہ دا یا موصوفہ دا یا مصدریہ دا دری وانا اقوال پدی کی صحیح دی موصولہ بمانے اللذی سر راجی اللذی رزقناکم کہارا معنی ہے کہ دا موصولی معنی ہے کہ دا موصوفی کہ دا مصدریہ کے وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون ددی نمک کے فعل پٹ دے عبارت بدائشی گورے وردا وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامُ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ قُلْنَا كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَلَا تَطْغَوْا وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ داو پکی روبا سے یو خبر مونږ دې تا کړي و چې خوراک کوي د پاک سيزونو نه دیم حکم دې داشه چې ولا تطغوا فيه تاسو پدې کې زیاته مکوي دا حکم دې دشه زیاته بنکه په خوراک کې نو کو څوک دا اعتراض کی جدا د کم ځای نه وي آیت کې خدا ذکر نه دي مخ کی ماتا سویلیو د قرآن کریم د فهم د پارا رنبنے کار بتدا کے چھ قرآن کریم بطول مطالعہ کی دیتے گی تفسیر القرآن بالقرآن د قرآن کریم د آیت کلمی تفسیر کل پلایت کی بھی وضاحتی کری نو سورہ طه کی ورسره دا ذکر دی طه یوت آیت بیاو گورے التکی مور سرم داوی نا تفسیر دے دا پارا کنا ویلیو منگا دی دا جتاو پدی کے سیاتے مکوئے مفسرین لکری دی دلتکی بنی اسرائیل منکڑی شوی دا ذخیر اندوزے کولونا دا ناشکرے کولونا دیتا ولا تطغوی خوراک روزانہ کرے لیکن دا سحر دا پارا و ذخیر اندوزی نہ کرے ورسرا ناشکری بم نہ کرے خود بھی آغا سے بیاو کرل خان
نو الله تعالی دوی له سزاګانې ورکړي، بیا رزقونه خوراکونه به بند کړل. ځکه ناشکری چې د الله وشي او داغه خلاف ورزي وشي نو الله رزق کې کمی راولي. نو که څوک دا اعتراض وکړي چې دا ظلم بني اسرائیل خو د ځان سره کړی دی، نو دلته کې الله وایي وما ظلمونا، دیس کمی نو کړی په موږ باندې، لیکن او دی چې خپل ځانونو سره ظلم کوو، نقصان د خپل ځانو الله ته ودی سه نقصان ور رسي، نه بني اسرائیل ور رسول شي، نه بلو نه بلخ. څوک چې زیاته کوي نو د خپل ځان سره کوي. دلته ظلم په معنا د نقص سره راځي، په معنا د کمی سره. دی کمه نو کړي په مونږ معنا څنګه ودي ظلم نو کړي په مونږ. ظلمو فعل فاعل نه دي ته مفعول وي. دی ظلم نو کړي په مونږ باندې دسه باندې چې مونږ ظلم نو کړي، اهو غلطه معنا شو. مفعول نه فاعل باندې جوړه، فعل فاعل د مفعول جدا معنا بکې دینو کړه په موږ ظلم. اب باز خلکو سره چې د قران کریم علم نه او په خپل سټډي باندې د غم روانه کړي نه، اکثر په لفظي ترجمو کې مخطای تفسیر خو پرې دا خود د قران کریم چې د الفاظ او معنی دی هغه غلط وایي، یې ګرامر ور سره نه کېږي. فاعل مانا دا مفعول کئی، مفعول مانا دا فاعل کئی. مونږ ظلم نو کړیا، هو د ظلم نه معنا دا دا هو ظلمو جدا فعل له و پکې فاعل له نه پکې مفعول. ولکن كانوا انفسهم یظلمون، لیکن وی خپل ځانونو سره ظلم کاو. کانو کی اشاره د دې عادت او د دې ظلم ته چې دا همیشه و، یو ورځ دو ورځې خو نه و. یو انسان دی ورځ د غلطي شو خیر دی، دو ورځې وشي. ظالم خلق و همیشه دا کار کوو. کانو انفسهم یظلمون، انفسهم د یظلمون د پاره مفعول دی، هو تقدیم د مفعول په فعل فاعل شوی د پاره د تخصیص د ظلم په خپل ځانونو. تقدیم کی دا فیدی قانون امدادے، تقدیم ما حقه التاخیر یفید الحصر والاختصاص. اہل لغت وئی دا ہر حغسیش جدائی مرتبہ رسی ہوتی مخی کی خدا دلیل کا ندائی پا تخصیص باندے. مولی صاحب خلق مخ کی ادرائی ولی ادرائی دا دلیل نے چلے دا سڑے پدے کی خاص دے خوئی. تقدیم ما حق ہو تاخیر دا مانا دیو شے ورسے تے مخی دا دلیل دا پا خصوصیت. نو دی ظلم خپل زانون سراو کو زہرندیجی سے روکڑا نعمتون ورطس خاشو کمیں پائے کے راغے. دا رسل آیاتو کی ذکر کی زخم پر روایات دا مفسرینو کی دا خبر ذکر دا کہ بنی اسرائیل نوے نو دا غوخی ببیان نس خاکے دے تاو دا دی دا ظلم دا وجدا سے ہوشو. اللہ یو ویلیو دی بل سے شروع کرل. دی آیت کلمہ کے دا دو نعمتون تفصیلن اللہ تعالی ذکر کرل. چو ظالمانو سمر عظیم سانات من ربان کری دی خان و بیام تاسو دا کتاب و دارنگی دا خپل نبی مخالفت کرے. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ. سورے کڑیو منگ پتاسو باندے دنرے سپینی وریزو پیدا کړیو موږ ستاسو د پاره پاسمانی تدابیر سره ترنجبین و سلوى و مرزان.
کلوا من طیبات ما رزقناکم ویلیو منگا خوراک کوئے تاسو د بازی پاک هغه سیزونو نه چې مونږ درکړي دي تاسو ته وما ظلمونا دوی کمې نو کړې په مونږ باندې ولكن كانوا انفسهم يظلمون او دوی چې د خپلو ځانونو سره همیشه ظلم کولو وظللنا عليكم الغمام وانزلنا عليكم المن والسلوى سورے کړو مونږ پتا سو باندې د نرې سپینې وریځو پیدا کړیو مونږ تاسو لپاره په آسماني تدابیر سره ترنجبینو مړزان کلوا من طیبات ما رزقناکم وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم یظلمون ویلیو مونږ خوراک کوئ تاسو د باز پاک هغه څه نه چې مونږ درکړي دي تاسو ته دیس کمې نو کړې په مونږ لیکن دوی چې خپل ځانونو سره ظلم کوو سبحانک اللهم